جبل ٹاپ ته راورسو یعنی 9300 فوټ سطح سمندر نه چکم ده نو مونږه راورسیدو او مونږه خا ډیر ښه انجای کړه. موسم نری نری باران وریږي مختلف مقامات باندې چکم ده نو تیز باران هم کیږي او رو باران هم کیږي. دا ټایم چونکه مونږ په ډیر بلندې باندې نو وا وریځې هم راښکته شوې دي او ډیر خپل نظارې دي. که تاسو وګورئ سیاحان په دې چیرلفټ کې ناست دي او هغه د قدرتي نظارو نه او د دې دغه نه لطف اندوز کیږي. نو ما سره سلطان عمر صاحب هم رہے چې دې د ناروی نه راغلی دی چې تاسو د ده سره هم لږ دی ووینئ. نو مونږ دوانا چیرلفټ کې ناست یو او مطلب دا دی حاضرین ته ناظرین ته سلام وکړه. نو مونږ انجوائے کوو او تاسو ته هم دعوت درکو چې کله ته هم موقع میلاو شو نو راشئ. دا الله تعالی ډېر خوبصورت او بهترین نظارې دي. مونږ به اوس دا دغه چفت کړو. زه به دا ووایم چې دا مونږ به اوس کوزیږو. نو مطلب دا چې دا به مونږ چفت کړو او دا مونږ به اوس دلته کې بیا به ټاپ ته مونږ راورسېدو. نو په دې ټاپ باندې چې کوم دی نو همیشه لپاره یخنی موسم پکې ډېر په سخته ګرمۍ کې هم موسم ډېر اعتدالي اعتدال باندې لکه مطلب نه ګرمي یا نه یخنی. خو په ډېره ګرمۍ کې چې کوم دی نو بیا دغه موسم لږ غونته کې دغه یو معاملات ټکی. نو اوس به کوزیږو. دا دوه زموږ استقبال ترونه ولاړ دي د مونږ ته وچې را کوزیږئ. نو مونږ دا دی کوشو او دې ځای ته راغلو. اوس مونږ باران وریږي او په باران کې چې کوم دی نو معاملات چې کوم دی مونږ روان په چلنټ کې. او زه تاسو د سیاحان وخم تاسو وګورئ ورته کنه دا دنیا ټول پساو شو تقریبا یو نیمه ګنټه دا دغه بند وو چیرلفټ بند وو. نو اوس دا کولاو شو. نو مونږ پکې مطلب دی روان یو او سلطان صاحب زما سره هم ناست دی او اسې په ناروې کې څنګه داسې دغه یي داسې موسم یي کدا څنګه تاسو به څنګه ګڼئ هلته صحیح دغه نارمل موسم دی هغه دی خا دا اس دا نارمل موسم دی موسم خراب دی وای خا موسم خراب دی بالکل ټیک طرف ته زنور شي نو موسم خوش خا امونګه دلته باران شي نو موسم خوشګوار شو. نو مونږه مطلب ته چې راغلی تقریبا دا 9300 فوټ بلندۍ باندې دا چیرلفټ لګېدلې ده او دا سکی سلوپ ته د ټایم کې چونکې واوره نشته او بس دا ګرینري ده مطلب شین کې پکې ده او دا مخامخ کتا سو ګورین دغه 5 سټار هوټل جوړیږي او تقریبا د اخري مراحلو کې ده کې دې چې دسمبر یا د انټا یا د 2020 په شروع کې دا سٹارټ شي. نو مونږه د ټولو نه مخکې په چیرلفټ کې روان یو. دا ما خیال ده سوګو ته نور نه دی راختلی او دا وګینټه باران اوورې دو. نو هر طرف ته جل تل کو او موسم انتهایی زیات یخ کو. زما خفقه یخ نکیږي لکه مطلب دا غوتې میخي یخ شوې دي او موسم ډېر خوشګوار کو. او په دې ټایم کې کتا سو جولای میاشته او کو وګورې نو په کته مال کې زمنګا د کډاون ډیسټریکټ څونه دي الته کې ډېر ګرمي دا دغه دي کنه دلته کې موسم ډېر زیات بهترین دی. دا یو نوی پروجیکټ ته کتا سو ګورې دلته کې دی دا ځکه یو نوی پروجیکټ دی دغه واده جوړ کو دغه هم د سیل کولو ځای دی او مطلب دا خلک ورته ورځي. دغه خوا ته آرمی ریسټ هاوس دی دا چې کوم دی نو دا 5 سټار هوټل جوړیږي او دا پسې دغه زیب لینډ دی دا کوم چې دا آبادی مو تخکاری کنه دا زیب لینډ د دې نه شروع کیږي او هغه ډایرک هغه بلډینګ ته ځي. نو په دې باندې ما سفر کړی دی زه تلی ما ولنې افتتاحي مونږ کړي وو چې یاره رپورټ ما جوړ کړو. نو ډېر شاندار مناظر دي. باران وریږي او موسم ښه یخ دی. دا جولای میاشت خو بیا هم یخنی د خلکو کیږي. نو ما وی چې لږ غوته کې تا ویډیو وکړم او تاسو خوشحاله شئ زه به هم خوشحاله شم او سلطان صاحب هم خوشحاله شي. زما ګران میلمه دی د ناروې نه راغلی دی. نو ما وی چې یاره لږ غوته کې دغه وکړم هم پکې لګوینې هم ځکه چې زه ته پکې ځان وښیم بارخه. نو دا مونږ یو دوانه مونږ ناست یو او مطلب دا دی چې سفر کوو لاس مې بورې ښه یخ شوي دي. دا موبایل را باندې ښه دروند دی خو بهر برداشت کوو به خدای د خیر کړي او مخامخ مطلب دا دی چې څوک نه راځي ولې چې سیدا دا کسان د کوزول لپاره زما خلک دا چیرلفټ سټارټ کو یاره دا کم کسان بره پساو چې دا دغه شي د هغې لپاره سټارټ کول چې باران تیز دی کافي تیز دی.
نو ما سره اوسه ان شاء الله بیا به تخوله ځای کې بیا ملاقات کو او د ملام جبی دا خوبصورت نظر چې کې دی تاسو وګورئ او خوشاله اوسه الله حافظ ترا کوشو او په خیر خیر سره کوشو خو باران غوړ کلار شه نه ده زما ټول کپڑے تاسو ګورئ کنه لم دی دي او سزا په کې وچ نشته ټول کپڑے لم دی دي زما پر سلطان سے لاس می ټول یخ شوی دي رپی کې دا شه په چوت کو خا چې مطلب دا ده او کو خت شاته ګورئ کنه تاسو دا به هم دا کو او خپل کو مطلب دا ده چې Thank you.